نن به په دې ویډیو کې مونږه یادو د بریانۍ پخولو ډیره زیاته اسانه طریقه. کچری تاسو هم د بریانۍ شوقیان یې نو تاسو په دې طریقه باندې بریانۍ پخه کوئ. تاسو یقین وساتئ ډیر زیات خوند او مزه به واخلئ او طریقې هم ډیره زیاته اسانه ده. د دې ډیره زیاتې طریقې دي خو مونږ به نن هغه اسانه طریقه ووایو چې تاسو یې ډیره زیاته په اسانه باندې بیا پخه کوئ. نو ټولو نه اول به تاسو راوالی یو کړی چې په هغې کې به غوړي ورواردوئ. کله چې غوړي سره شي نو هغې ته به تاسو پیاز ورواردوئ. کله چې پیاز داسې په سره کېدو کې راشي او پوره پاخه شوي نه وي یعنې سره شوي نه وي پوره نو تاسو به هغې ته ادرک او اوږه ورواردوئ. ادرک او اوږه او پیاز چې کله ښه پوره سره شي خو د دې نه مخکې تاسو چې کومې چاول راوړي دي نو هغه چاول به ځان له په یو لوښي کې پستې کوئ تقریبا 2 غنټې مخکې او که د دې نه ډېر زیات ټیم ورکوئ نو هغه به هم بهتره وي. ستاسو چاول به بیا ډېرې زیاتې غټې او مزیدارې راځي. کله چې دغه پیاز اوږه او ادرک ښه سره شي نو تاسو به دې ته بیا ورواردوئ الوګان تاسو وروسته ورارتیلی شئ خو که چېرې دې غوړو ته تاسو ورواردوئ نو په دې غوړو کې دا لږ سره شي نو د دې ذایقه بیا ډېره زیاته مزیداره وي. هغې نه وروسته به تاسو چرګ ښه مزیدار ووینځئ او دې ته به تاسو بیا چرګ ور وولئ. کله چې الوګان او چرګ دا یو څو منټه په دې غوړو کې وشي نو د هغې نه پس به تاسو دې ته اوږه ور وولئ. که چېرې ستاسو دا غوټې اوږه په دې کې خوښېږي ډېر زیات خلک دا خوښوي نو که د چا خوښه وي ورارتیلی شي او که د چا خوښه نه وي نو که تاسو ور وانرتوئ دا څه فرق نه کوي. د هغې نه وروسته به تاسو دې ته ټماټر ورولئ. بیا به تاسو دې ته ورولئ بریاني مساله کومه چې شان مساله ده نو دا ډېره زیاته بهتره ده او د دې ذایقه ډېره زیاته مزیداره ده. هغې نه پس به تاسو ورولئ دې باندې د پاسه مالګه او په دې باندې به تاسو بیا سر سټیم پورې کېدئ. خو زموږ سره دا لوښی ډېر زیات تنګ و نو مونږه دا لوښی بل لوښي ته د دې نه دا کړایي واړوله او په هغې باندې بیا مونږه د پاسه ماسته ورواړئ. نو ماسته چې په دې کې ورواړئ د هغې هم ډېر زیات مزیداره ذایقه وي. نو زموږ کړایي فاینلي تیاره شوله. زموږ کړایي هغه ریډي شوله. اوس به دې له تیارو مونږه چاول تاسو به یو بل لوښی راوالی او څومره چې چاول دي نو د هغې په 2 چونده به دې ته اوبه ورواردوئ. مطلب دا دی که چېرې ستاسو 1 کیلو چاول نو دې ته 2 کیلو اوبه ورارتیل پکار دي. دې اوبو ته به تاسو بیا مالګه ورواردوئ حسب ضرورت څومره چې د دې لپاره کافي کېږي. د هغې نه وروسته چې کله اوبه ښې راوخوټ کېږي نو تاسو به بیا دې ته کومې چاولې چې تاسو پستې کړي د هغې نه به اوبه وباسئ او چاول به دې اوبو ته راواردوئ. کله چې دا چاولې پوره پخې نه وي بلکې 99% پخې شي نو تاسو به دا بیا راکوزې کوئ او د دې نه به دا اوبه پاکې وباسئ. کله چې د دې نه تاسو دا اوبه پاکې وباسئ نو بیا چې کومه کړایي ده د هغې نه به غوړي راوالی او په دې لوښي کې به الاول هغه واردوئ. بیا به پرې د پاسې چاولې واردوئ او دغه شان بیا به کړایي په دې د پاسه واردوئ او بیا به چاولې او په دې طریقه باندې به دا تاسو د یو بل د پاسه واردوئ. چې کله تاسو دا هر څه مکس کړل نو د دې د پاسه به تاسو بیا یو داسې څیز کېدئ مطلب دا دی چې سرومیال یا بل څه څیز چې د دې نه تب بار ته نه ځي او بیا به تاسو دا په اور باندې کېدئ دوباره. خو اور به پسې بالکل سلو کوئ. که چېرې تاسو په دې پسې بیا اور تیز کوئ نو دا بیا لاندې سوځي. خو تقریبا 30 منټ پورې به دا په دم باندې پخې کوئ او د دم دپاره به یې کېدئ. کله چې 30 منټ وشي نو 30 منټ بعد به دا راکوزې کوئ. نو فاینلي ستاسو چاولې تیارې دي او په دې طریقه باندې انشاءالله تاسو بریاني پخه کوئ نو ډېر زیات خوند او مزه به ترې واخلئ. مونږ هم چې دا کومه بریاني پخه کړله دا ما چې کړله والله چې ډېر زیات حد په دې بریانۍ باندې تمام شوی او ډیره زیاته مزیداره ذایقه وه. نو انشاءالله تاسو راته ووایئ چې بله ویډیو د کوم څیز حوالې سره جوړه کړو بل د کوم څیز طریقه تاسو ته در وښایو هغه را سره په کمنټ سیکشن کې شریکه کړئ. جزاکم الله خیر.